जनाब कुछ अजल से डाला ही कम हर हाल के इंतजार तवादे की उम्मीद हर हाल की इंतजार तवादगी की नगमे बस्ता दशनो बंगरोश साकी पर गड़ा सर दे मैं कदा के टंग टकोर दे नशा जोड़े चे पेग लशवा कुमार साकी पर गड़ा सर दे मैं कदा के टंग टकोर दे नशा जोड़े चे पेग लशवा कुमार तवादगी की जमा द वतन नावी के फेस्ता द जे सकड़म पिंज का लपस खाम खा बरदार जमा द वतन नावी के फेस्ता द जे सकड़म पिंज का लपस खाम खा गद्दार तवादगी की د چا د سر په جنگ چې ما کابل په وینو سور کړو یا نن د یا سبا د چا پیار تواده او زمون سره اکثر دا لوبه شوي د په عشق کې مین ور باندې زیم او ریبار تواده کیږي زمون سره اکثر دا لوبه شوي د په عشق کې مین ور باندې زیم او ریبار تواده کیږي پښتو ته د ډالرو د دلال ضرورت نشته پښتو د باچا خان غوندې سالار تواده کیږي او اوس درنګ سات د ګوره د ستورو جنج براشي سپوږمۍ په کنډو هغه د چنار تواده کیږي د خار په ویکی جیکی او په ټونی پسې نمرو ګلنار خو په د خپل کلي ګلزار تواده کیږي او بربنډه فیصله وشوه د تور قانون په کور کې انصاف پر څلوېښتو غلو سردار تواده کیږي زاهده سر ته مه تړه منظر در سره شرط دی ستا هورې به د شونډو ګناهګار تواده کیږي تور بخي که سپین بخي دواړه پریدي سور بخي تور بخي که سپین بخي که دواړه پریدي سور بخي کار دې پکې څه د مولا نه بخي منصور بخي او تا ورسره څه دنیا په نیمه جوړه کړې ده داسې ورته ناست لکه تا خو به ضرور بخي او خدای د چا بنګلو ته او موټر پیسو ته نه ګوري تا په خیرات نه بخي او ما په یو انګور بخي دا په سپینو نه ده سپین خو ډېر دي په لندن کې هم خدای خو د بلال غوندې حبشي ته هم حسن خدای ورکړي د حسن څه عظمت خو وي دا زما یقین دی چې جانان به په غرور بخي او داسې میکدې ته هم په سپکو سترګو مه ګوره رب العالمین دی چې بخي دي نو مغفور بخي او تا سره پیسې دي پیسو په جنت نه کیږي اورم چې خدای لکه زما غوندې مجبور بخي او ستا په فتوا زه د کافرانو شمار کې نه راځم خدای داسې رحیم دی هر سړی په خپل دستور بخي نو خدای ته اوږې تږې په زړو جامو کې ودرېدو شیخه د منظر در سره شرط ته چې مجبور دا مړي د ارمان دي سپکول خو به دا مړي د ارمان دي سپکول خو به نه ژړا که درته نه درته لاسونه که د نم روړل په کټ زمانو خیر دی بېننګه یاره داسې سپکول خو به لاسونه که د نم روړل زما په کټ نو خیر دی بېننګه یاره داسې سپکول خو به دې نه کور نه غواړي ظالمې ملنګان خو روټۍ غواړي که دغه وس ته نه و نه شړل خو به او چې اوس ورته په ډک کلي کې وایي تاسو څوک یئ پردي خو د وخت خپلول خو به دې نه ستا مینه که جانانه په سرونو یو ازمیښتو نو هسې به دې غوښتي ورتلل خو به او په پاڼه یې کافر شم ام مې نه و په قسمت کې شراب چې د بیخي نسکل سکل خو به دې نه زما د مرګ اعلانو اخر دومره خو انسان یم چې وایي اواز د نښه په ګډل خو به او د زړه عالم خو خدای دی خوله خو ښه ساتل پکار دي یو شل ځله مې اوجنه ویل خو به دې نه او یا مورې که ته پوه وې چې ډګري هسې کاغذ وي بنګړي زما تعلیم ته خرڅول یا مورې که ته پوه وې چې ډګري هسې کاغذ وي بنګړي زما تعلیم ته خرڅول خو به دې نه خفه دی ستا منظر په دې یوه خبره تا نه چې مینه در کې نه وه نو قتل خو به دې نه وایي بیا به په ګل پورې قتلېږم بیا به په ګل پورې قتلېږم پیر صاحب تاسو ته خو مې ډالۍ نه کړي بیا به په ګل پورې قتلېږم سپرلي مه راکوه ما ته پې سرې وینې یادېږي سرخي مه راکوه په یو جومات کې یو مزدور په لویه چغه ووایي چې بېوسي ده نو زامن په ژوندي مه راکوه ډېره مننه او یو ځلې بیا ژوندی کا یو ځلې بیا ژوندی که تا ته خو څه ګرانه نه ده چې باچا خان نه وي بېکاره سړي مه راکوه د یار په کټ مې څوک لیدله شا بنګړي ماتول ما وي که داسې حال وي خدای ازماني مه راکوه او چې یار په کټ مې څوک لیدله شا بنګړي ماتول ما وي که داسې حال وي خدای ازماني مه راکوه چې بیا سبا ته یې د وینو نه ټوټې ټولوم میرا ته ښایم خو دې غم ته بچي مه راکوه چې بیا سبا ته یې د وینو نه ټوټې ټولوم میرا ته ښایم خو دې غم ته بچي مه راکوه ضرور په قبر یوې پېغلې خدای ته داسې ویل ما ته لالا را کامل
او ضرور په کور یوې پیغلې خدای ته داسې ویل ما ته لالا را کامل او بنګړي مه راکوه چې د دې قوم د هر یو غل سره حساب ونه شي د روټۍ غل یم په روټۍ خو فانسي مه راکوه او قدر دې کم نه شي د حسن دام دې پرې نه وځي په مکلې داسې په یو سطح ننګي مه راکوه مرګ ته مې بوزه په جانانه د خندا په تندي ما ته ګلونه په پریوتي تندي مه راکوه غزل دی وایي زه دې بدنام شم خو چې سر د زه دې بدنام شم خو چې سر د هغه ښکته نه وي جانان جانان دی چې یو حال کې ملامته نه وي چې مونږ پرېږدي او شیخانو سره سر لګوي ستا د جنت موري به دومره زما د خار یتیم په دې امید کې ژوند تېروي ظالم چې هر څومره ظالم شي تر قیامته نه وي ستا د فتوې قابل خو نور خلک هم شته وطن کې چې پښتو وایي هغه کس په بې جنته نه وي او ما قتلول خو ډېر اسان دي چاړه مه ګرځوه ناڅاپه راشه یوه ورځ چې ما ته پته نه وي او په دغه ورانو دیوالونو کې پښتو شوي ده بنګله دې وي خو د دې کور نه دې اوچته وي په دغه ورانو دیوالونو کې پښتو شوي ده بنګله دې وي خو د دې کور نه دې اوچته نه وي مونږ خو بې سطه روټۍ خپل کور کې هم نه خورو اشنا د شونډو اوږې یو خو واوره چې بې سطه نه وي او دا پاک بازان به درته ښایم چې میزان ولګي انشاءالله چې دا کافر به په غلطه نه وي خپله مې مړ که په رقیب باندې مې مه قتلوه د غیرتي منظر قاتل دی بې غیرته او مرګ حق دی خو په داسې ناکردو کې خو دی امجد صاحب مرګ حق دی خو په داسې ناکردو کې خو دې نه وي په خپله به ځان مړ کړم په لمبو کې خو دې نه وي پښتو که دې ته وایي چې ما خرڅ که او ځان موړ که زما د را روان نسل بچو پښتو که دې ته وایي چې ما خرڅ که او ځان موړ که زما د را روان نسل بچو کې خو دې نه وي انسان خو په خصلت د ځناور نه هم سیوا دی دا یو عادت دې هم پر دې جامو خدای داسې پښتانه پیغله راکړې ده چې وایي خدای داسې پښتانه پیغله راکړې ده چې وایي زنځیر کې دې وي لاس د سوال بنګړو کې خو دې نه وي پکار وه چې دا کاڼې جوړېدلې په سینو کې د زړه په ځای پکار په ګردو کې خو دې نه وي پکار ده چې دا کاڼې جوړېدلې په سینو کې د زړه په ځای پکار په ګردو کې خو دې نه وي زه خدای د ښایستونو د ښکلا په مخ کې ګورم چې ستا په خال کې نه وي زه خدای د ښایستونو د ښکلا په مخ کې ګورم چې ستا په خال کې نه وي نو تصبو کې خو دې نه وي د بل توهین کول خو ستا عادت دی خو جانانه ماښام دی که نه داسې په تنبو او په کټ پسې مې چا د بام د سر نه اواز راکو مرګې دې وي خو داسې زړګلو کې خو دې نه وي عظمت که د وطن وي په کتاب کې به موندی شي جنډه کې خو دې نه وي ترانو کې خو دې نه وي منظره چې ګناه وي دا به نوره هم ګناه وي ګناه یوازې تا ته په کتو کې خو دې نادر خان لاله ته به ډالۍ کوي هند دی د ګناه نه مې نفرت مه کوه شراب مسکلي دي خو شک مې په جنت مه کوه ما ته یو جام په لاس کې راکړه چې ثواب دې وشي مریدي مه کوه د پیره ما ته یو جام په لاس کې راکړه چې ثواب دې وشي مریدي مه کوه د پیره ډو خدمت مه کوه د غرونو خلک یو په دومره تهذیب چرته رسو هسې نه پوخ دې کټ کې کښېنم ما ته سخت مه کوه د غرونو خلک یو په دومره تهذیب چرته رسو هسې نه پوخ دې کټ کې کښېنم ما ته سخت مه کوه او ما د اتوار ورځ نیټه کړي د جانان به راځي ما د جمعې په ورځ خبرې د قیامت مه کوه کېدای شي زه هم پیسې واخلم د رقیب غلی شم حالات خراب دي دومره هم ما په ما غیرت مه کوه او که سر دې ټیټ کو نو بزدل به درته وایي خلک که سر دې ټیټ کړو نو بزدل به درته وایي خلک ځان نه بدماش جوړ کړه دنیا کې شرافت مه کوه هر سړی خپل قبر ته ځي د هر چا خپله لاره خپله ځان سم کړه مولا بل ته نصیحت مه کوه او اوس خو به خلک درته وایي ابۍ شیخ څنګه دی مورې خو تا به راته وایي چې حجامت مه کوه اوس خو به خلک درته وایي ابۍ شیخ څنګه دی مورې خو تا به راته وایي چې حجامت مه کوه او دا د وردي او دا ټوپک او دا منظر چې لاړو نور په بازانو په کارغانو حفاظت مه کوه